تاسو خبر وکړو، هغه په شعر کې وکړو، په نثر کې وکړو، د فیسبوک د لارې وکړو، په ټویټر وکړو، په یو یو بلا سیزونه دي موږ زمونږ په لاس کې، چې کم امکانات دي زمونږ په لاسو کې دي، نو د هغه لارې باندې دغه خبره رسول پکار دي د ټول ولس ته، او دغه ټول ذهنونه جوړول پکار دي، ځکه چې د مختلفو طریقونو د مختلفو بیلابیلو لاسونو دغه د پښتون کلتور او دغه تاریخ او دا ژبه د دې د ختمولو لپاره هڅې روانې دي. نو پکار داری زمونږ استاد او شاعرانو او ادیبانو چې دا کتابونه چاپ کیږي او خپل دغه پیغام خپل لسته ورسو، او دغه ذهن سازاګر دې ظلمو دا ذهنونه جوړ کو، د خپل تاریخ نه خبر کو، د خپل کلتور نه خبر کو، د خپل خاورې خوشبو غیتا ورخیو. نو زما په خیال چې د واجد صاحب په دغه کتاب کې دغه رنگونه ډیر شته دي، او په راتلونکي کې تنه دا هیله لرو چې دغه رنگونه به د نورم را برسیره کوي، او دغه رنگونه به د خپل تخلیقات نورم لګي. ډیر مننه.